سلامونه، بیا هم ستړي مشې لوبې خپرونه ده. زه صابر رحیم یم. هڅه کوو چې په هر خپرونه کې تاسو ته د سپورت له ډګره بېلابېل مطالب چمتو کړو. د سپورت له ډګره یو داسې میلمه راوغواړو چې تاسو یې د لیدو لیواله استئ. په نننۍ خپرونه کې هم راسره د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې یو داسې لوبغاړی میلمه ده چې تقریبا ډېر وخت له سکرین لرې و. یو څه خو قرنطینونه و، د کرکټ لوبې نه وې، او څه وخت دا نو د لوبو لرې پاتې شوې. دا چې ولې له لوبو لرې پاتې شوې، اوس وخت کې لوبو ته امدګي لري او کنې لري، او څومره فټ دی د سیالیو لپاره، په دې به ورسره خبرې وکړو. په خپرونه کې راسره د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړی حشمت الله شاهدي میلمه دی. شاهدي صاحب، په خیر راغلې خپرونې ته. ډېره مننه صابر خان. زه هم د شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خدای دې کیسې خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه. لاره کې چې راتلې څه مسله خو نه وه؟ رابندي خو نه وه؟ نه نه، الحمدلله مونږ نږدې یو. اوس څنګه کوو؟ دغلته یوه ور ور لوبه کوو که خپرونه پیلو؟ میچ که راباندې کوي دلته، نو دغه ګروپونه دي هر شی دي. که دا راباندې ماتی زه نه نه نه، دا خو ځکه نه ماتوه چې قرنطینونه دي، وضعیت خرابېږي که نه. نو خپرونه به پیل کړو، مهرباني. که پایل له دې وکړو شهیدي صاحب، چې تاسې ډېر وخت د لوبډلې سره نه وئ، دغه وروستي سیریز کې د ویسټ انډیز خلاف هم تاسې د لوبډلې سره مل نه وئ، څنګه د لوبډلې سره یوځای نه شوئ؟ تاسو که میډیا له لارې نه لیدلې، د مونږ سلیکټر سلیکشن کمیټي ویلي وو چې زه د دې وجې نه نه یم چې د هغوی کوچ ستونزې، یعنې ما ته د ما ستونزې هغه ته معلومې دي. بله، نو ما بیا چا سره نه خبره کړې په دې شي باندې، نه مې بحث کړی ده. بس هغو ما ته همدغه شی ریزن وښوده چې ته د هغوی کوچ، تاسو د هغوی کوچ مخکې تاسو کوچ و، نو هغه تا ستونزې ورته معلومې دي، هغه وجه ده. ښه، څو ورځې وړاندې تاسو لایف راغلي وئ، تاسو ویلې چې په یو نوې بڼه به کرکټ ته راځئ او هڅه کوئ چې خپل سټرایک ریټ مو پورته یوسئ. څه مو پلان کې نیولې؟ داسې خاص امدګي مو نیولې که څنګه؟ بلکل، لکه یو څو ورځې مخکې تاسو به هم شاید لیدلی، زه ډېر وخت د سکرین نه هم لرې وم او د ملي لوبډلې نه هم لرې وم. زیاتره مینهوالو به دا خواست یا میسیجونه به کول چې څه شي کې بوختې او څنګه یې، نو د هغه وجې نه زه لایو راغلم په یوه ورځ باندې. نو د لایو وجه د ما همدغه وه چې زه خپل افغانانو ته او خپل مینهوالو ته زه دغه خبر ورکم چې زه خپل کرکټ کې غواړم چینجز راولم. هغه زه غواړم ټي 20 فارمټ هم وکړم. نو هغه کې ځینې رسنیو یا دغه پیجونه ما وکتل، لږ څه غلط مقصد شاید ترنه اخیستي دي ما له خبرو. دلته ورته تاسې واضحه کړئ. زه غواړم چې واضح کړم، ما ویلي وو چې زه خپل سټرایک ریټ کې بدلون راولم، یعنې ټي 20 ته به هم زه ځان آماده کوم. او ما هغو داسې پوسټ کړی وو چې زه شاید په لوبډلې بوج وم هغه وخت کې. زه هېڅکله په الحمدلله ټولو هېوادوالو ته شاید معلومه وي چې زه په لوبډلې بوج نه یم پاتې شوی. ما کې تر ټولو ښه تاسې وځلېدئ، که په نولس کلنه لوبډلې کې، که په ملي لوبډلې کې. ما په سخت حالاتو کې لوبې کړي دي افغانستان لپاره، او انشاءالله کوم به. نو د ما د خبرې مطلب دا نه و، ما د خبرې مطلب دغه و چې زه به انشاءالله چینجز راولم، امپروومنټ به راولم ځان کې. غواړم چې زه نورم پیاوړی سم. هر څوک، هر انسان که په هر فیلډ کې، نه یوازې کرکټ کې، یا ورزشکاري یا بل کوم تعلیم یافته انسانی، هغه غواړي چې ورځ تر بلې ترقي وکړي او خپل ژوند کې تغیرات راولي. د ما هم همدغه مطلب و چې زه نه غواړم چې په یو جي کې زه پاتې سم، یا د کوم د ما ریکارډ چې ده یا لوبې ما کړي دي هغه باندې خپل کرکټ باندې بسنه وکړم. زه غواړم چې ډېر څه وکړم، د مخکې نه ډېر ځان کې پیاوړتیاوې راولم او ځان انشاءالله وښیم. نو صرف د هغه لایو مطلب همدغه و، زیاتره پیجونو ته نه دغسې مطلب اخیستی و. اوس به یو څه پوه شوې چې اصلي مطلب ستاسې ده. قرنطین موده کې مو څه کول، په څه مصروفه وئ؟ قرنطین کې خو بس کور کې مې جیم څه وسایل درلودل او یو نټ مې هم جوړ کړی، خو هغه څه رقم چې د باندې کېږي، څه رقم چې ته یو کار پسې د باندې وځې، هغه بیا کور دننه نه کېږي. نو ما خپل تمرینات کوله څه ناڅه، یعنی هغه رقم مې نه کوله. څه رقم چې مونږ یا کیمپ کې کوو، یا د باندې وځو، یا دلته ګراوند یا سهولتونه د باندې سې کوم دي، هغه رقم ما محنت نه کوو، ځکه سختې ورځې هم وي. او نور په دغه د افغانانو لپاره دغه ډېر سخت حالت و، خصوصا هغه خلکو لپاره چې هغه د ګیز او بېګا ته حیران و. نو ما هم دغه اقدام وکړو چې زه دغه وخت کې افغانستان خلک دي، یو
مرسته ته ضرورت لري نو ما خپل کوشش کاوه چې هغو ته ستاسې د بېوزله هیوادوالو سره مرستې هم وکړي دغه سوشل میډیا د لارې موږ په خپلو خپرونو کې هم د دې په اړه وینا کړې وه. ښه، دغه تمرینتي کیمپ چې ترسره شو له قرنطین وروسته دا د لوبغاړو لپاره څومره ګټور او دلته یوه پوښتنه بل هم لرم چې تاسې ولې دغه کیمپ کې نه وئ؟ ډېر مهم کیمپ و، ځکه لوبغاړي دغه درې څلور میاشتې د کرکټ نه لرې وو. ما تاسو ته مخکې هم یادونه وکړه که کور کې څومره هم محنت وکړې خو هغه لیول ته ځان نشي رسولی، کوم چې یا کیمپ کې ته ځان رسوي یا د باندې سهولات چې دي سهولتونه چې دي، نو دا ډېر مهم و د لوبغاړو لپاره، ځکه درې څلور میاشتې د لوبو نه لرې پاتې وو. نو لکه اوس هغوی بیرته دغه فټنس لیول هم که هغه 100% نه یا 90% خپل حالت ته بیرته راغلي دي همدغه کیمپ له وجې نه، او نور هم دغه کرکټ نه چې سړی لري یو دمې چې راځي بیا ډېر سخت دی درته، نو ورو ورو دغه لوبو ته آماده کېږي سړی. او بل دې ما پوښتنه داسې خاص نه ده کړې، خو بیا هم ما څه لاړم کرکټ بورډ کې مې د پوښتنه وکړه چې یعنې موږ ولې نه یو پکې د میچونو کې اوبخه کیمپ کې، نو هغو موږ ته دغسې قناعت راکړو چې دا د صرف د ټي ټوینټي سکواډ لپاره دا واغه لوبغاړي به پکې لوبیږي کوم چې دغه کیمپ حساب یې کوم چې دغه د نړیوال شل اوریز او د ایشیا کپ شل اوریز جام لپاره دوی هدف دا و چې دلته هغه لوبغاړو ته چانس ورکړي چې دوی شل اوریز فارمټ کې لوبیږي. هغه لوبغاړي چې کوم دغه شل اوریز فارمټ کې لوبي کوي نو موږ یې غوښتا هغه کړی دا تاسو ته هم وایي فارمټ لپاره مناسب پلان لري یا نه کولای شم ولې نشم کولای، یعنی مخکې هم ما دغه د سټرایک ریټ موضوع ده ځکه شپږیزه کې لوبه کوم که هر چیرته یم، نو کوچ ما ته داسې وایي چې ته پوره ذمواري واخله، نو ته پوره ذمواري واخله، ذمواري سره لوبه وکړه، کوشش وکړه چې ته څومره ولاړې تا سره که بل لوبغاړی ولاړې موږ تا ته هیټر رالیږو یا هر یو څوک رالیږو هغه ته پرېږده چې هغه د غټ شاټونو هڅه وکړي، نو ته کوشش کوه چې ذمواري سره لوبه وکړي. نو دې وخته پورې ما که شپږیزه کې هم تاسو کتلی ما د ذمواري سره لوبه کړې ده، او ما ډېر میچونه کته وګورې ما فینش کړي دي، یعنې داسې نه چې بایللې م دي، په د ګټې په طرف باندې ما فینش کړي دي، او زه په کې تر اخره پورې یا ناټ اوټ پاتې سوم که اوټ سوم یا ما هغه میچ مې داسې جیته رسولی ده. نو د ما د خبرې منظور دغه ده چې داسې نه ده زه یا د غټ شاټونو هڅه توان نه لرم یا نشم وهلی، ځینې ستونزې وې مخکې لږ ټیکنیکل مشکلات و، خو هغه باندې زه اوس پوه سویم او هغه باندې مې کار هم کړی ده انشاءالله. نو که راتلونکي دلته کرکټ بورډ ویلي چې شل شپږیزه لیګ به ترسره کېږي اګست میاشت کې، نو که دا ترسره شي تاسې پکې ځان ثابتولی شئ. ډېر زیات مهم ده، بالکل زه دومره لیوال یم دا اوس بیخي تږی یم د کرکټ، زه غواړم چې دا کرکټ زر شروع شي، او زه دغه کوم شیان چې د ما درې میاشتو څلورو میاشتو تیرو په زړه کې تیر شوي دي دغه زه ثابت کړم. زه ثابتېدا مطلب ځکه داسې نه ده په خبرو کرکټ ثابت شي، زه غواړم د لوبې له لارې نه ځان ثابت کړم، او انشاءالله تعالی زه پوره د محنت سره او پوره کار به پرې کوم، پوره له مخکې نه به زه ډېر پیاوړتیاوې ځان کې راولم انشاءالله، او په میدان کې به ځان ثابت انشاءالله. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. تیر اسیا جام کې تاسو د پاکستان خلاف ونوې منډه وکړلې، دغه وخت کې څومره خپل سلیزې ته په تمه وې او کله چې ونوې منډو باندې دغه لوبه ختمه شوه د سلیزې څومره ارمان تر اوسه ستاسو په زړه کې پاتې؟ د سلیزې ارمان خو ډېر زیات ما وکړو، ځکه هغه ډېره مهمه لوبه وه، پاکستان خلاف لوبه وه، او بیا په ایشیا کپ کې نو ما غوښتل چې زه سلیزه جوړه کړم، نو ونه شو بدبختانه، خو بیا هم هغه سلیزې نه چې زه ډېر خفه وم، زه دغه میچ بایللو باندې زه ډېر زیات خفه سوم، یعنی مجیب او دغه هلکان رحمت شاه بیا موږ خو هغلته دوبۍ کې وو، یو ورځ دوه ورځ ولاکه ما ډوډۍ ته زړه کېده، خو بیا مجیب زه وهڅولم، هغه ما ته ډېرې خبرې وکړې که څه هم هغه مانه ځوان هم د عمر کې هم ده، خو بیا هم هغه حالت کې هغه ما ته ځینې خبرې وکړلې، نو زه بیرته هغه خپل حالت ته راغلم، که نه هغه لوبه باندې زه ډېر زیات خفه سوی وم. دلته تاسې د مجیب خبره وکړه چې تاسې دا درکو تسلي درکړه، په ملي لوبډله کې ژورې اړیکې دي د چا سره دي د ملګرتیا؟ ټولو سره دي. یو خاص ملګری وي؟ خاص بیا اوس مجیب د ما ډېر خاص ملګری ده، او رحمت شاه مې خاص ملګری ده،
نور علی می خاص ملګری نه حمید حسن بیا ماته د مشرور غونته دا او منګه میشه په د سفر کې یو آرچر ته سيزو بیا ما و دیس د کوټی د منګه شیرینګي بیا ما و دیس شیر کو منګ دواړه رومیټان یا کوټی کې یو جوړ نو ز چې ویده حمید حسن کوشش کوي چې ما ډیسټرب نه کی لخوبه میرا جگ نه کی یا غوی دی ز کوشش کوم چې هغه راجګ نه کم لخوبه نو ډیر زیات دیو په بل باندې بلد یو لکه هر نگانه یو دی بل ډیر خیال ساتو په نړیوال جام کې تاسو د انګلستان لوبي نوړاندې څنګه کار سره ولیدل شو یو انزور تاسو راوته او سوشل میډیا ته بیا په دغه لوبه کې تاسو خو زلې دی او شپږی زمهم والا کومې داسې خاص مشورې درکړې و چې تاسو خو زلې دی یا تاسو په غی کار کړو که څنګه لکه څنګه کار اسی وغه د ما د خوخ لوبغاړی بیا په لومړی ځل ما په ایشیا کپ کې ورسره ولیدل نو هلته ما یو څه خبر ورسره شریک کړل نو ډیر بیرته ډیر مهم جوابونه راکړل او ډیر هغه یو دوه خبرې ما ته وکړې چې د ما کیریر لپاره ډیر مهمې وي او مهمې دي نو په هغه ما ته ډیر مفید تمامې سوالې بیا دغه نه بعد ورلد کپ کې سم ولیدل هلته هم زین مشورې ما تر نو غوښتلې بیا مشورې راکړلې ما ته عمل ته میچ کې نو ډېرې مهمې وي ان شاء الله تر خپل کیریر اینډ پورې باغز استعمالو ښه په دغه لوبه کې د انګلستان خلاف تاسو په توپ باندې ولاګېدی ډېر کوي ولاګېدی په سر باندې په توپ ولاګېدی او بیا مهم لوبه ته ادامه ورکړه نوې جوبل شي او کنه لوبه ډېره مهمه وه تاسو په میدان بهر نشوي دغه وخت کې ډېر سخت حالت ما باندې ځکه دغه بال ډیر کلک ده او هغه بالران هم ډیر تیز دي انګلند خو په هغه حالت کې مونږ ډیر سخت ورځي وي مونږ باندې او ما نه غوښتل چې دغه شاته ما په بیټسمینانو سره کوم راځي په غو باندې زه پریشر واچو ما کنه آی سی سی مونږ سره د ټورنمنت شروع کید ام دغه باره کې یو ورکشاپ غوندې یو میټینګ ټیم میټینګ سه هر ټیم ته به ویل چې په سرو لګیدل نو بیا مسولیت د تاسو مونږ نه سو اخستل سي تاسو حالت پاتې سي باید تاسو سل په سلو کې سي مونږ ډاکټران تاسو ته وای سي میدان پرې دی تاسو باید پرې دی دغه وخت ډاکټران ارته څه وای تاسو نو چې کله زپ سره لګي د مونږ ډاکټر هم راغی دی وو ډاکټر هم راغله نو ما ته ویل سي ته باید دغه میدان پرې دی نو ما سي د ټیم حالت کاته ډیره سخت ورځي وي دی مونږ دی د افغانستان ټیم ډیره سخت ورځي وي په ورځو کې نو ما نه غوښتل چې زه ټیم پرې اکدم په داسې حالت کې په دې سخت کې نو هماغه واجه وا چې زه دوی ما ته ډیر شاله ول حتی تر دې حده پورې موږ ډاکټر ته ویل چې مسؤلیت دې موږ لغاړې نه ده نو د موږ ډاکټر باندې هم ډیر پریشر واچاو بیا هم ما ورسره ونه منل مل زه غواړم چې زه لوبي ته ادامه ورکم ځکه یو وخت کې افغانستان ما ته ضرورت درلود او سخت حالت موږ ټول ټیم باندې نو زه پاتې شوم په کرکټ کې کوم فارمټ ستاسو د خوخه دی ټیسټ شلوریز یو کوي ورځی نه کوم یو کرا هتا ستاسو د دماغو درې وړه خوخیږي ځکه هر فارمټ وینې د غبر خپل خواندي نو ما ته درې وړه فارمټونه مزره کوي خصوصا بیا 500 ورز او ټیسټ ما ته ډیره مزره کوي غن ډیر خوند اخلم کوم هغه سیالي و چې په بریا تاسو ډیره خوخی تر لاسه کړی وي ځکه ټول سیالي چې و غټل شي موږ ته د کرکټ مینوال ډیر زیات خوشحالي کوي تاسو خپل عملن په میدان کې استي خو بیا کوم هغه سیالي و چې تاسو په بریا باندې ډیره خوخی حاصل کړی وي ډیر سال سیالي هم د سراغلي چې موږ خوشاله کړیو ډیر راغلي چې ډیر خفه کړیو نو کله چې موږ په ایشیا کپ کې خېلو به وکړي هر سیالي به ما ډیر خوند اخیسته سیالي د ګټلو نه بعد د انډیا میچ نه ما ډیر خوند واخیسته چې هغه موږ مساوي کوو سره خو بیا هم یعنی ډیر خلو به وسول او په دې ورلد کپ کې د پاکستان سره سکل د منګه لوبه وای غنه ما ډیر خوند واخیسته غا چې کومه منګه وګټله که څه هم وارم اپ لوبه و خو ډیر خوند متر نه واخیسته و همدسې د بنگلاديش سره سی وس د منګه ټیسټ لوبه و ځکه ټیسټ لوبه غټل دی او د سی ټیم نه سی بنگلاديش ډیر مخکې نه د ټیسټ ممبرشپ لري او ډیر خخه وادونه مات کړی دي نو دا یو ډیر خ ګامو د موږ لپاره چې موږ غلو به وګټل ښه پښتنه را سره ډیر دی او وخت به کم خو په لندو کې به ځواب کو دا یو لوبغاړي لپاره چې ښه پرفارمنس وکړي کومه غکړنې چې دای وای تر سره کی پرفارمنس د لپاره خو فټنس ډیر مهم دی او سره د خپل مهارت
خپل د لوبي مهارت مهم ده، ډیسپلین ډیر مهم ده. یو انسان باید، یو لوبغاړی باید ډیر ډیسپلین اوسېږي، هر شي ته د وخت پابندي او د خپل تمرین پابندي او د تمریناتو پابندي، د هر شي پابندي باید وساتي، د خوراک پابندي باید وساتي. نو دغه ډیر مهم ټکی دی. او فټنس دا هغه بیا ډیر مهم ځکه ده، زه به یو مثال تاسو ته درکم. یو تجار سرمایه کم ولري نو هغه تجارت مخکې نه ځي، نو که سرمایه ورسره زیات وي هغه تجارت کې به کامیاب همي او مخکې به هم ځي. نو دا فټنس داسې ده د لوبغاړو لپاره لکه یو تجار ته سرمایه ده. نو چې سرمایه درسره، یعنی چې ډیر فټ یې، ډیر به کامیاب وي، او که فټنس دې کم وي بیا نو مشکلات جوړېږي. دلته پوښتنه وکړم چې ځوانو لوبغاړو ته مو مشورې څه دي، همدا به وي که نور هم څه شته؟ بلکل همدغه مشورې دي. نو چې ځوان دي، مونږه ماشاءالله که وګورې د افغانستان د کرکټ آینده او دغه ځوانان که ته وګورې دومره ټیلنټډ دي، ماشاءالله دومره بااستعداده دي چې زه خپله دلته دغه کلبونو سره میچونه کوم، هر یو چې ویلې، یعنی اوس لوبغاړي بیخي ډیر زیات سوي دي او ډیر بااستعداده لوبغاړي لرو، ځوان لوبغاړي لرو په 19 کلنه لوبډله کې. نو ټولو ته همدغه خبره ده چې د خپل فټنس او د ډیسپلین ډیر خیال باید وساتي، د وخت پابندي، د خوراک او د دې شیانو پابندي باید هر لوبغاړی وساتي. ښه، موږ چې کله هم ګورو د پاکستان خلاف ښځه لیږي، هغه که ملي لوبډله ده که 19 کلن دي که الف لوبډله ده، په دغه ټولو کې تاسې ښځه لیدلې یاست، راز یې په څه کې دی؟ راز باندې خو زه خپله ولاکه پوهېږم، خو بس الحمدلله چې هر چا سره دې مونږ لوبې، نو د خپل ملک لپاره چې دلته افغانستان لیکلي، زه ډیر کوشش کوم چې زه مثلا د ما دلته د افغانستان لوګو لیکلي، زه ډیر افتخار کوم په هغه وخت کې، زه ډیر کوشش کوم چې ښه لوبه وکړم د خپل وطن لپاره. نو بیا پاکستان سره زه اکثره لوبې مونږ که ما 19 کلنو کې کړي، که ملي لوبډلې کې کړي، ډیر الحمدلله ښه پرفارمنس مې پکې کړی ده. نو راز نه زه خپله ولاکه پوهېږم چې راز به څه د چټکو توپ اچوونکو خلاف ښه لوبه کوي او که د ورو د چټکو او د ورو هغه پیچ پورې، لکه دغه پیچ ویشتنځای چې ده دې پورې مربوط ده، که ویشتنځای دغه سپین بالر ته جوړي نو بیا سپین بالر لوبول پکې سخته ده، او که تیز بالر ته جوړي بیا تیز بالر ته سخته ده. نو دغسې دواړو حالاتو کې ته مخامخ کېدلی شي. لوی ارمان دې څه دی چې تر اوسه نه وي پوره شوی؟ ارمانونه خو ډیر دي، هر لوبغاړی خپل ځان ته ګولز لري او ارمانونه لري. زه خپله هم زیات ارمانونه لرم چې زه آینده کې افغانستان لپاره ډیر څه وکړم، او که هغه ټیسټ میچ وي، که ونډي، که T20، خدای دې وکړي چې T20 هم وکړم، چې زه پکې سینچریانې ووهم او افغانستان ته لوبې وګټم، نو دغه مې غټ ارمان ده. په بهرنیو لوبغاړو کې تاسې مخکې یو څه اشاره ورته هم کړه، ستاسې ایډیال څوک دی، د چا لاره مو تعقیب کړې ده؟ ما مخکې څنګه کارا ډیر خوښېدو، هغه ډیر تخنیکي لحاظ سره ډیر پیاوړی لوبغاړی و، او ویرات کوهلی که وګورې هغه هم ډیر یو ښه لوبغاړی ده، د تخنیک له لحاظه او د فټنس له لحاظه هغه نن سبا ډیر یو ښه لوبغاړی ده. نو دغه دوه لوبغاړي ما خوښېږي. وروستۍ پوښتنه به همدا وي چې د کومې لوبډلې خلاف تاسې د لوبې کولو خوند اخلئ؟ ما تاسو ته مخکې هم یادونه وکړله چې زه کله د افغانستان نمایندګي کوم او د ما په شرط او په دې سینه باندې د افغانستان نوم لیکلی، نو که هغه هر لوبډلې سره دې مونږ میچ وي، که دغه ټاپ 10 کې، که هر یو وي، نو زه هغه مقابل لوبډلې ته ډیر ریسپیکټ ساتم، ځکه د کرکټ ګیم باید ته ډیر ریسپیکټ وکړي، که هغه ته میچ هر چا سره وي. نو زه چې کله دغه افغانستان نوم دې ما په سینه لیکلی، زه ډیر د افتخار او ډیر فخر کوم، او د ما سه د هرې لوبډلې سره مې چې زه ترنه خوند اخلم. ډېره زیاته مننه حشمت الله شهیدي چې راغلی او خپرونه کې دې موږ ته وخت راکو. نو انشاءالله تاسو چې څه وویلې پوره فټ استئ او په راتلونکو لوبو کې به دا ثابته هم کوي انشاءالله. تاسو نه هم مننه چې موږ ته هم وخت راکو. لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه زموږ سره پاتې شوي او د لوبې خپرونه مو کتله. دا وه د دې اونۍ د لوبې خپرونه. تر بیا ښه وختونه. له لیدلو مو مننه.